سلامونه دوستانو، هیله ده تاسو ټول راته روغ او جوړ وئ او د صحت په کالیو کې وئ. ملګرو، یو ځل بیا سحردین سهار راغلی یم چې د شنواز بکیر یو ښایسته غزل در سره شریک کړم. ژوند به کوو خندو به نه په قسمتونو پورې، ژوند به کوو خندو به نه په قسمتونو پورې، څوک رسېدلی دي تر خپلو قدمونو پورې. مانه د کور خلک په کور کې مالګه پټه ساتي، مانه د کور خلک په کور کې مالګه پټه ساتي، زه یې بیا مګمه په خپلو پرهارونو پورې. چاته مې نه ویل له ویرې نه چې مړ مې نه کړي، چاته مې نه ویل له ویرې نه چې مړ مې نه کړي، زما لاسونه رسېدل تر اسمانونو پورې. د وخت زموږ د مستقبل په مرۍ پښه ایښې ده، د وخت زموږ د مستقبل په مرۍ پښه ایښې ده، زموږ بچي خاندي قلم او کتابونو پورې. هره لمحه مې بیا راکاږي په سکروټو باندې، هره لمحه مې بیا راکاږي په سکروټو باندې، د انتظار په ورځ ساعت نه تړم لاسونو پورې. بکیره ولې شپه او ورځ ویښ یې زه چورت وهمه، بکیره ولې شپه او ورځ ویښ یې زه چورت وهمه، د خلکو سترګې تنګې شوي دي خوبونو پورې.